السلام علیکم په نننۍ ویډیو کې به موږ د کلاس 10th میتھس ایکسرسایز 7.2 کوېسچن نمبر 10 سالف کوو او موږ ته وایي چې د دې سیکټر ایریا معلومه کوي. دا یو سیکټر راکړی دی، د دې ایریا دا څه برابره ده. نو سلیوشن کې ګوره موږ ته ګیون یو آر دی او یو تیټه ګیون ده. ټیک ده که نه؟ نو سلیوشن موږ به ولیکو چې ګیون څه دي. ګورئ ګیون چې کومه دی اول نمبر خو د انګل هغه موږ تیټه نه ریپرزینټ کوو او 60 ډیګري ده. 60 ډیګري. نو تاسو ګوره دا یو شیز نوٹ کړئ چې دا ډیګري به تاسو ریډین ته اړوئ. ریډین ته به څنګه اړوئ؟ 60 سره به پای ډیوایډډ بای 180 وکړئ. نو دا به داسې کینسل شي او چې تینې 18. نو مطلب دا انګل چې کومه ګیون ده دا اصل کې پای بای 3 ریډین ده. ټیک ده که نه؟ بیا چې کوم بل سیز ګیون دی ریډیس ګیون دی. ریډیس چې کوم دی 6 سانتي میټر دی او ریکوایرډ څه دي؟ د ریکوایرډ لږ صفحه ولیکم. ریکوایرډ څه دي؟ ریکوایرډ دي چې فایند ایریا of sector OPR. OPR سیکټر له نامه ورکړی ده. ټیک ده که نه؟ OP او R دا سیکټر یاد دی چې د ایریا معلومه کوي. دا به موږ ډینوټ کړو A نه او دلته به موږ وایو چې دا څه دی. نو موږ ته پته ده چې as area of the sector A is equal to 1/2 R square theta. دې کې به موږ سمپلی ویلیو واچو. putting values. نو دې کې چې ویلیو واچوئ 1/2 خو په خپل ځای R square په ځای به 6 سانتي میټر او سکویر به هم پې واخلئ او تیټه چې کوم دی پای بای 3 شو. ټیک ده که نه؟ اوس 6 سکویر نه 36 راځي، سانتي میټر سکویر نه سانتي میټر راځي. صحیح ده؟ نو دې نه به راشي 1/2 36 ملټیپلای پای بای 3 سانتي میټر سکویر. نو دا به شي 18 او 3 18 چې 3 18 دا به د 6 پای به راشي. څه به راشي؟ 6 پای سانتي میټر سکویر او 6 پای 6 ملټیپلای پای یعنی 3.1415 دې نه به راشي 18.849 او سانتي میټر سکویر هم. نو موږ به فاینلی دلته کې ولیکو چې ایریا of sector OPR is equal to A, which is equal to 18.849 centimeter square. نو دا موږ سره د دې ریکوایرډ ایریا وه.